السلام علیکم. د پی ټی وی نېشنل خیبر پښتونخوا ټایم ګرانو کتونکو روغ جوړ آباد او خوشحاله اوسئ. ډاکټر گلزار جلال ستاسو په خدمت کې حاضر دی. امید دی چې ستاسو وختونه به په خیر تیریږي. ګرانو کتونکو دې وخت کې زمونږ میلمنو سره خبرې اترې هغه میلمانه دلته راځي چې هغوی له الله پاک یو صلاحیت ورکړي، هغه صلاحیت په کار راوستي او بیا کم خیالات دي د هغوی یا چې کم هغه خبرې چې هغه د انسانیت دپاره وي، هغه د انسانانو دپاره وي، د هغوی د ښېګړو دپاره وي. نن چې زمونږ کم میلمه دی نو د هغوی د ژوند مختلف اړخونه دي، خو موږ به صرف نن په یو اړخ خبره کوو او هغه دا چې د انګریزي شاعر، تاسو د اردو شاعري، د پښتو شاعري او بیا نن د انګریزي او هغه هم دومره ډیر کتابونه، دومره ډیر خیالات او وسره بیا چې کوم د ژوند نور اړخونه دي هغه په خپل ځای، خو چې کوم کتابونه یې لیکلي دي په دې کتابونو کې څه دي، په دې کې څه خیالات دي. نو موږ سره نن په سټوډیو کې موجود دی زموږ ډیر محترم ښاغلی ډاکټر صادق الله خان چې په انګریزي کې شاعري کوي او په انګریزي کې چې هم خیالات دي هغه وړاندې کوي. او یوازې دا نه چې دلته په پاکستان کې بلکې بهر دنیا هغوی ته هم هغه میسج رسوي. اوس هغه میسج، هغه پیغام څه دی، هغه فلسفه څه ده، هغه به موږ ډاکټر صادق الله خان سره خبرې اترې کوو. تاسو موږ سره اوسئ، ډیر معلومات او ډیر خوند به درکړي. ډاکټر صاحب تاسو ته هرکلی. ډېره مننه جی ډاکټر صاحب. ډیر مننه ستاسو چې موږ له وخت راکړو او خبرې اترې او بیا چې کوم ستاسو څومره کار دی، څومره زیار دی، څومره خیالات دي، څومره هغه د ښېګړې دپاره سوچ دی. نو ډاکټر صاحب اول خو به دا خبره وکړو چې ګران کتونکي دا ووري چې یاره ډاکټر صاحب د کوم علاقې، بیا سبق، بیا تعلیم، بیا شاعري، دا خو ډېره غټه قصه ده، خو که داسې مختصر شانتې شروع کړو. زه جی د ساوت وزیرستان یم، د وانا نه یم. ښه جي. او آی ایم ا ډاکټر. ما د خیبر میډیکل کالج نه زموږ د 87 بیچ و. ښه جي. بیک نو ما ام بی بی ایس وکړو، بیا هغې نه پس ما په خیبر ټیچنګ هاسپیټل نه ما هاوس جاب وکړو. ښه جي. په میډیسن او په سرجري کې. مین وایل زما یو شوق یو سیول سروس هغه ټایم کې یو ټرینډ و چې لکه ډاکټرز، انجینیرز او دا به دې خوا سیول سروس ته هم تلل. ښه جي. نو زما جی پوسټنګ وشو په وانا کې، او بلکې د وانا نه شارټ اف وانا یو ځای دی، نو هلته زما پوسټنګ وشو. نو دیٹ واز ا پلیس ویر آی وینٹ. Then I decided یو bent of mind هم زما داسې social sciences side ته و. نو after that I did my CSS and then customs کې بیا زما یو کیریر هغې کې پوسټنګ وشو جي. او جی هغې کې زما پوسټنګ وشو، هغې چې کوم هغه ریلیټډ ټریننګز وو هغه ټول هغه I did that. او across I mean the country. او د ټولو نه غټه خبر دا ده ډاکټر صاحب چې بیا لکه سیول سروس دا خو یو فل ټایم کار دی که نه، خو دې سره بیا تاسو شاعري او شاعري هم هغه په انګریزی کې، نو د دې ابتدا یا دا څنګه شروع؟ زما جی هسې د لټریچر سره د شروع نه شوق و. نو ما به زه به چې کله میډیکل کالج کې وم نو مونږ به چې رالو نو کله به مونږ چې د میډیکل بکس اخیستل نو ما به ورسره ضرور چرته نه چرته د انګلیش لټریچر څه بکس اخیستل، نو هغه به زما سره و. صحیح. او داسې لږ ډېر به مو د لیکلو کوشش هم کولو. هغه وخت کې په انګریزی کې څه انګریزی کې څه پښتو کې هم داسې لږ ډېر زما یو دغه و، لکه ما به دغه. او ستاسو خو د خیبر میډیکل کالج هغه وخت کې د هغې خو خپل یو میګزین هم و که نه؟ او جی میګزین هم و. او یس سینا میګزین هم و. په هغې کې په هغه ټایم کې زما کنټریبیوشن نه و. لیټر آن چې کله زما ډیورنګ د پروسس د پوسټنګز یو مختلف ځایونو ته مونږ ځو په دې سروس کې، نو چې کله زه ابټاباد کې زما پوسټنګ وشو نو یو انوایرمنټ هم و او یوازې هم ابټاباد ښکلی ځای دی. ښکلی ځای دی. نو هغې نو هلته نه ما زما چې کوم اولنی کتاب و د وایسز I started from there. او in about 2 years time چې کله هغه کتاب هغه بک ما کمپلیټ کړلو
نو هغې نه پس هغه کتاب it got published from United States. نو امریکا کې چاپ امریکا کې چې چاپ شو هغه کریټ سپیس د یو پلیټفارم دی د amazon.com. نو دا خو بعضې خلک خو جي عملي کې خو بیا اړم نه کوي چې یاره چاپ کم که چاپ نه کم دا هم یو خبره او جی دې کې یو د آرټ په باره کې خاص کر زه دا وایم د رایټرز په باره کې او دغه نوي رایټرز چې کوم دغه ینګ نن سبا جنریشن کوم رایټینګ کوي زه دا وایم چې وټ ایور یو say especially in poetry or whatever you make in an art, it is an art. have the confidence. ما چرته خپل کتاب خپل نظم خپل لیک ما چرته چاته نه دی وړی چې تاسو ما ته ووایئ چې دا ما ټیک لیکلی دی یا تاسو په دې کې ما ته کرکشن وکړئ. دا چې دا کم د آرټ مختلف جنرز دي یا کم نن سبا یو تھینکینګ دا دی چې که تاسو بس تاسو یو دوه لاینز ولیکئ نو تاسو دا وایئ if the creator is saying it, I mean who has created that art, اکه دا وایي چې دا آرټ دی نو دا آرټ دی. تاسو دا کې دغه وګورئ ابسټرکټ ایکسپریشنزم دی او ضروري نه چې هغه مختلفې پیمانې او پسې راوالو که نه او هغه ضروري نه دی او ایون په دې کې دام ضروري نه دی. زمونږ لکه یو ټریډیشن دلته دا دی چې څوک څه ولیکي نو دی به بیا ځي او دی به پکې دیباچې لیکي دی به چاته وایي چې یاره ته اوس ما ته ووایه ویلیډیشن به غواړي. this thing is already gone. ښه you have written it. خالق نیغ په نیغه خبره کوي نیغ په نیغه خبره کوي او که تاسو دا وایئ چې یاره دا زما لیک دی او دا زما آرټ دی او دا زما نظم دی نو نظم دی بس هغې کې ایون هغې کې څه هغې کې دغه په کار دی چې هغې کې کریټیویټي هغې کې ردمي سپیشلی چې تاسو انګریزي لیکئ. دا لومبي کتاب ډاکټر صاحب بیا کله چاپ شو دا چې وایسز چې تاسو وویل د وایسز دا چاپ شو په 2010 کې. ښه نو چې کله دا چاپ شو نو amazon.com باندې دا راغی نو د هغې د هغه ځای نه راغوښتل او د هغې هغه پرچیز کول دا یو پوره پروسس دی او دا یو ځان له اوسه پورې هم لکه دغه یو زما دپاره یا د خلکو دپاره دغه یو ایشو ده چې هلته نه تاسو کتاب آلی او خاص کر وین یو آر بایینګ اټ ان ډالرز او بیا د هغې چې کوم هغه فیرز چې تاسو ته کتاب راځي نو ما د هغې سیکنډ ایډیشن دلته پاکستان کې پبلش کړو په پاکستان کې and it was like very good publishing. او د پبلشنګ چې کله مونږ خبره لکه چې کوم معیار چې مونږ وایو که نه انټرنیشنل معیار د پبلشنګ په باره کې زه دا وایم زما بیا وروستو نور بکس هم راغلل ما مختلف لکه پبلشرز ما ایکسپلور کړل. زمونږ په ملک کې ډېر کوالټي پبلشنګ کېږي او زه دا وایم زما دغه بکس زما سره دي چې they are collectors editions. مطلب داسې بکس دي چې څوک به وغواړي چې یاره دا بک د هغې سره په کلیکشن کې په المارۍ په دغه کې لایبررۍ کې په لایبررۍ کې ورسره بک کلیکشنز کې یا د هغه ریډینګ روم کې ایگزیکټلی او زما او چې خوند هم کوي زما په دې پبلشنګ کې یو شی به ما ډېر زیات لکه دغه کولو چې خاص کر وین آی وډ گو through the process of publishing نو د پبلشر سره به ما ډېر کلوزلی ځان لکه زه ساتم جنرالي رابطه به ورسره زه اوس هم ورسره لکه زما یو نیم کتاب چې کوم ستاسو څونه هغه سوچ به هم ورسره شاملو چې کله ټایټل داسې جوړ شي یا داسې جوړ شي او لکه زه دې ته کنوې کم چې لکه په دې کې زه څه غواړم کم تیم زه غواړم. ښه نو ډاکټر صاحب بیا به د مثال په توګه باندې هم خبره کوو که نه چې دا یو کتاب دی ایجز گان اگو ټیک شولو جي ګرانو کتونکو که تاسو دا په شیشه تاسو ته ښکاري نو ښه ډاکټر صاحب دا بیا کله دا چاپ شو دا کتاب دا 2014-15 زما رائټینګز دي په دې دا کوم د دې سویم نمبر کتاب دا جي دا زما پنځم شاید پنځم نمبر کتاب او په دې کې څه دي ډاکټر صاحب لکه ښه جنرالي دا د لیکلو په باره کې د کریټیو رایټینګ په باره کې زما خپل یو ویو دی. زه چې کله کتاب لیکم یا خاص کر چې څوک پویټري لیکي نو they would agree with this thing چې you never have a single theme in mind. تاسو لکه ناول تاسو لیکئ نو په ناول کې یو پلاټ دی او بیا تاسو کیریکټرز دي نو هغه پروټاګونسټ دی نو هغه فوکل کوېسچن دی او د هغې there are general concepts in writing. Like when I am writing I would write human condition, I would write philosophy, the book I am reading چې زه کوم کتاب زه وایم په هغه ټایم کې یا کوم کنډیشن دی یا زه څه څیزونه زه څنګه ابزرو کوم or something that is come like into subconscious in certain form. نو
سریالیست پوئټري لکه هغې ته دا وایي او الیټوریک ورس یو ځان له یو جنر دی داسې مختلف لکه د هغې په د موډرن لکه کنوټیشنز دي د هغې مونږ چونکې زه به جي دا خبره کوم چې اوسه پورې هم لږ ډېر مونږ ټریډیشنل یو زمونږ چې کومه شاعري ده په پښتو کې ایون په اردو کې نو مونږ څه ټریډیشنل تھیمز دي او څه تھیمز دي مونږ صرف هغې پورې نښتي یو هغې پورې مونږ نښتي یو world over it has changed a lot or in this last 5 years Nobel Prize ملاو شوی دی نو هغه کې دوه نه درېم even last year he is also a poet او تاسو کاغي پوئټري تاسو وګورئ نو کله به تاسو دا ووایئ چې یاره زمونږ په مونږ چې کومه پوئټري مونږ ورته وایو نو دا خو هغه پوئټري نه ده but that is a poetry and they have got the Nobel Prize for that لکه نوې خیالات دي کنه لکه هغې کې دا چې society is changing very rapidly and the expectation from the writer it is not that چې تاسو به مونږ ته اوس هغه خبرې کوئ چې یاره جي دا مخکې یو عشق معاشقې او دا کیسو نه هغې نه خبره مخکې راغلې ده څه پولیټیکل میټرز دي څه چېرته اکنامک کنډیشنز دي چېرته رایټس دي چېرته هیومن مسایل دي او literature is the most potent expression of humanity of the human هغه ریل ژوند سره تړلی دی هغه سره تړلی دی نو په دې وجه باندې زما خپل چې کم په دې کې او بیا په دغه لینګویج کې چې کم ما دغه رایټینګ کړی دی نو زما دا یو ذهن کې یو خبره وه چې I should bring literature to certain level او یو داسې لیول ته زه هغه راولم چې لکه زه دغه شی انټرنیشنلی زه ویلی شم چې ویل some such literature is produced in our country مطلب چې موږ مقابلې ته وړاندې کولی شو چې موږ دا ویلی شو ځکه چې زمونږ یو ټریډیشن هم دی صحیح تاسو زمونږ 300 years history وګورئ نو دلته خو ایکچولی چې څومره ښه رایټرز وو ایون ریسرچرز وو هغې به هم په شاعرۍ کې خپل ایکسپریشن کوو نو زما په دې کې یو دا شی هم زما په ذهن کې و چې زه ډاکټر صاحب دا یو بل کتاب دی ستاسو ګرانو کتونکو دا تاسو ګورئ دا خو دا انګریزي دی جی او جی دا میټو دریا د دې کتاب نوم دی میټو دریا د دې دا د څه انګریزي دی چې دا جی داسې دی چې لکه میټو دریا تاسو په خپل لکه یو پوئټري او د دې سره تاسو یو دغه شته دریای سند زمونږ دپاره ډېر اهم دی بالکل موږ ته اباسین وایو تاسو موږ ورته دلته اباسین وایو په ګلګت بلتستان کې دلته نه راځي and all the way and all in سند نو زما پوسټینګ و په سند کې زما چې کله زه هلته وم I was in Hyderabad and I would write and I had some friends هغه په خپله لکه لیټریټرز او جي نو هغې زما د هغه بکس ما سره بیا دا ډسکس کول ښه جي دا علي آکاش دی که نه او جي علي آکاش دی جي نو دی بیا مونږ بیا دا ډیسایډ کړله چې یو بک مونږ چې کم رایټینګ ما په سند کې کړی دی او کم انګریزی کې او کم د هغې سره ریلیټډ دي کم پویمز هغه مونږ یو ځای کړو او هغې ما ته دا ویل چې دا به زه ټرانسلیټ کم په سندی لینګویج نو وی وینټ تھرو ا پروسس مونږ تقریبا 6 months په دې باندې ولګېدې په دې ټرانسلیشن باندې او هغې ته ما یو دا خبره کړې وه چې ټرانسلیشن به کوی خو د کلاس ټرانسلیشن به کوی او زه دا چې د هغې معیاري چې د هغې یو معیاري لکه د لینګویج په باره کې I would say some people are very particular and Sindhis are some such people او زه به دا وایم چې ایون زمونږ دلته په پښتو کې په کار دا ده او خاص کر د انسټیټیوشنز چې دي لکه پښتو اکیډمي شوه یا داسې نور انسټیټیوشنز دي چې هغې د ټرانسلیشن ځان له یو خپل سیکشنز جوړ کړي هغه کار هغه ورک چې کم په انګریزی کې یا په بل لینګویج کې څوک کوي چې هغه دوی په پښتو ژبه کې هم رااړوي نو دا کې بیا جي مونږ داسې وکړل چې لکه انګلیش پوئټري اینڈ دین انګریزي ستاسو و جي او جي
او د علي آکاش چې و هغه په سندۍ کې بیا په سندۍ کې بیا دغه ترجمه کړه and it got a popularity یو پاپولارټي هم د بک بیا صحیح او بل دا دی چې دغه خلکو سره تړلی مو سن سره که نه او جي هغې سره تړلی د هغوی ژوند جواک د هغوی روایاتو سره د هغوی خیالاتو سره د هغوی ژبه ښه دا سر دا بل کتاب چې دی ګرانو کتونکو ګرینډ کمپلیکیشن دا بل کتاب دی او دا هم د ډاکټر صادق الله خان صاحب کتاب دی د انګریزۍ د شاعرۍ مجموعه ده. ډاکټر صاحب دا کتاب چې دی نو د دې هغه څه دی تیم یا موضوع یا دې کې څه شامل دي؟ زما چې کوم رایټینګز یي جرنلي نو زه یو ډے ټو ډے یا انټرول سره ټایم ټو ټایم آی کیپ آن رایټینګ او چې کله هغه باندې یو ټایم تیر شي هغه یو بک فارم ته هغه راشي فار ایگزامپل هغه یو 300 poems راشي whether I am writing every day or whether I am writing alternately whenever. No, I compile that. It is era wise, it is time wise. No, ageta I give it a title. No, aga چې کم زه سیزونه observe کوم یا کم ټایم کې زه whether I am writing a book or whether I am reading a book یا I am seeing someone or I have had some discussion. No, یا څه observation یي یا څه observation یي یا څه یو thinking یو خیال یي نو یا یو stream stream of thought چې هغه continuously را رواني نو هغه you want to یو stream راشي که نه نو I put that into verse او زه free verse کې زه لیکل کوم او د دې چې کوم هغه ډکشن دی ما په دې کې پنکچویشن نه یوز کولو زما خیال دا و چې لکه دا پنکچویشن پکې unnecessary gaps راولي it stops the thought somewhere او په پویټري کې په کار دا لکه اوریجنل پویټري چې چرته پخوانی پویټري و ټریډیشنل هغه کې چرته پنکچویشن نه و چې پای کې په خپل ریدمي په خپل ځای باندې رواني او چې کم ځای کې سټاپ کیږي چې هغه لاین سره سټاپ شي هغه خیال هلته ودرېږي او انګلیش پویټري لکه اردو یا پښتو پویټري کې خو غزل دی شعر دی انګلیش پویټري کې اٹ از د لاین لکه لاین ټو لاین یو آر ګوینګ بالکل او بیا پکې سټینزاز او بیا پکې هغه راځي زما په پویټري کې هغه هم شته چې لکه پنکچویشن هم پکې شته سټینزاز هم پکې شته خو زما چې دا کم لاست بک دی دا ګرینډ کمپلیکیشن زما بک دی نو دا کې پورا سټریټ پویم دی اٹ سٹارټس with an idea and then it ends او زمونږ چې کوم پبلشر نو هغه سره دا بک چېرته په ډسپلی باندې هلته پروت نو هغه ماته دا وایي چې this book has become a symbol چې موږ ته خلک وایي چې یاره موږ ته به داسې کتاب جوړی لکه ګرینډ کمپلیکیشن چې دی لکه دا لیاوټ هم دومره تاسو په هغې خیال ساتئ که نه او جزه لیاوټ د پیپر د پبلشنګ ایون ایډیټینګ پروسس هغه چې کوم د هغې کېږي که نه ټایټل وغیره ټایټل نو دا ټول څیزونه یو پرسنل اټینشن غواړي لکه کله هم چې تاسو لکه بک پبلشنګ کوئ نو لکه یو ډفرنس دا و چې when I was working with Create Space of the US هغه کمپیریټیولی زیات پروفیشنل وو بٹ وایل یو آر ورکینګ هیر نو بیا به تاسو لکه دې ډیټیل ته ضرور ځئ چې تاسو ته د پیپر کوالټي پته وي د ایډیټینګ درته معلومات وي او ښه ایډیټر پکې ضروري چې خپل انپوټ پکې ورته اچوئ چې یاره او بیا پکې خپل انپوټ هم تاسو ښه ډاکټر صاحب دا بل کتاب د ګرانو کتونکو دا د ډاکټر صاحب یو بل کتاب دی وخت کې تاسو په شیشه باندې نه د دې څه لکه دا هم دا کله چاپ شوی جي دا جی 2014-15 کې زما پوسټینګ و په ګلګت بلتستان کې 2014-15 کې 14-15 نو ګلګت بلتستان ته چې زه لاړم نو it's a beautiful place او زمونږ هلته چې کوم پوسټینګ یي نو هغه جنرally لکه we don't go there with families نو زه به تلم راتلم and I've been visiting various places نو دا ټول کتاب دا Orchard of Raining Petals چې دی دا کوم ټایټل دی it very much suggests چې دا د هغه ځای دی او دا ټایټل ما داسې ورکړی و چې زه یو ځل I was traveling او apricot season چې هلته یي نو it starts with like late February یا مارچ کې هغه شروع شي
ښه جي نو زه راکوز شوم او هلته اپریکاټس نو اپریکاټ فلاورز نو اپریکاټ فلاورز ډایرکټلی په دې ټریز باندې کیږي نو باران شوی و نو برم فلاورز او لاندې هم فلاورز و نو د آیډیا کیم ټو می لایک orchard of raining petals from there. برم ګلونه لاندې ګلونه نو دا it was an amazing باران او باران او بیا د هغې په پیټلز باندې ټایم کې دا جاپنیز هلته راځي زیات and they go there especially in this season چې دا very early spring season چې کمی نو په هغې کې راځي خیر د دې سره ریلیټډ چې ما کم ځایونو ته ټریول کړی دی نو د هغې سره ریلیټډ poem day like if I have written something in Shust no I was in Shust exactly on that very day I put it together د دې چې کوم first edition نو هغه Equatorial یو Belgium publishers دي they have a group نو هغې نه ما دا publish کړلو and then I wanted a local publication of it نو دا غجی دا هغه لوکل پبلیکیشن ډاکټر صاحب دا خو د کتابونو خبره خو موږ خو تاسو ته پته ده چې د ژبې خبره راشي که نه نو که هغه هره ژبه ده خو دا خو ډېره ګرانه ده موږ ته زده کول خو په انګریزي ژبه خو په خصوصي توګه باندې موږ وایو چې په څه چل ول پاس شو پکې که نه نو دې کې بیا لیکل بیا شاعري کول او بیا دومره سټینډرډ کتابونه چاپ کول نو دا هم دا که څه سیکرټي یا دې کې څه کمال یا څه سکل دی کې دا راته وښیه ځکه زموږ ګران کتون دی خو ګوري جی اسې دا یو خبره کوم چې دغه پویټک مایند یا یو کریټیو مایند هغې دپاره لینګویج از ناٹ دیٹ امپورټنټ ایټ آل یو فیکټر په هغې کې راځي چې لکه یو شی په هغې کې د زما په نظر چې نن سبا که څوک انګلیش کې لیکل غواړي نو هغې څیزونه ایزي کړي دي هغې پکې ډېر زیات ایکسپریمنټیشنز کوي لکه زه به تاسو ته دا وایم زما یو پویم دی هغه صرف ټایټل دی هغه ټایټل دی می اینډ یو او لاندې ما هغې کې هېڅ هم نه دي لیکلي it is just a page me and you and my thought is well it's up to your imagination چې تاسو د هغه په باره کې څه سوچ کوئ دا ضروري نه ده چې لکه هغه د ټول په ورډز په فارم کې هغه راځي بل دا شی راغلی دی چې تھاټ چې دی اوورال تھاټ is prior to the word لکه دا ضروري نه ده چې تاسو به خامخا شیکسپیرین لینګویج یوز کوئ یا به تاسو ډېره ګرانه ژبه یوز کوئ یا به تاسو رایمنګ ضرور کوئ یا به تاسو په هغې کې هغه چې کوم هغه بیټس او دا هغه ټول هغه څیزونه به تاسو ګورئ وٹ ایور کمز ټو یور مایند اینڈ وٹ یو تھنک از امپورټنٹ ټو یو اینڈ وین یو فیل اباؤٹ اٹ چې ویل دس از سمثنګ کریټیو اینڈ دس از مای پویم پوٹ اٹ دیئر رایټ اٹ اینڈ دیٹ از ا پویم ما نه چې کله دا ینګسټر سره زه کله زما انټریکشن کېږي نو دوی زما نه دا تپوس کوي همدغه موږ هم تپوس کوو چې لکه دې کې د دې څه هغه ټیکنیک دی لکه هاو یو گو وذ دیٹ فلو اف آیډیاز زه ورته لس کتابونه او هغه هم په انګریزي کې دا ګران کا او بیا شاعري in a way it has come that way with the different themes خا دې کې یو بل شی هم دی چې کوم سره زه یو تجربه کوم هغه when I'm reading a book for example ما دغه ویلو ابن خلدون مقدمه د هغې جي چې دا کوم introduction دی it is so concise so beautifully written چې ما هغه بالکل as it is verbatim ما هغه په د خپل پویم کې لیکلی دی چې ما وی چې یاره زه د دې نه ښه نشم لیکلی ابن خلدون ځان له یو سکالر و هغې کې چې کوم هغه سیرمني ده په هغه رایټینګ کې نو دیٹ از ورث ریډینګ او هغه زما د هغه بک لاسټینګز کې دی یا یو بل اگزامپل به زه تاسو ته دا درکم چې ما د نیلسن منډیلا بایوګرافي ویله نو هغې د هغه د زوی اکسیډنټ شوی و and those days he was in jail and he has written a letter to his wife walk to freedom داسې یادوي سر
A long walk to freedom. یو بک ته چې هغه کې د هغې لیټرز دي. ټیک نو دی چې یو لیټر لیکلی دی، یو کانډولنس لیټر دی ټو هز وایف ویني منډیلا، او هغه ما صرف دا لیکلی دي چې نیلسن منډیلا او د هغه نمبر دی چې دا کم قیدي دی او لاندې د هغه لیټر دی. and it's a touching reading. He is not allowed to go and attend the funeral of his son. نو د جی هغه لیټر کې دا ریلیټ کړي دي چې he had 2 sons. نو هغه کشر به څنګه و، هغه مشر به څنګه و. and I just put that in verbatim. یا یو بل دغه کې سیسرو was Roman senator. نو د هغه د ډاټر سایسرانس د هغه ډاټر وه. نو هغې کې په هغه ټایم کې یعنی 2000 years ago د هغه یو فرینډ درته یو لیټر لیکلی دی. نو Romans were very good writers, very good poets as well. مونږ بیسیکلی جنرلی چې دا کم مونږ دی پویټري خبره کوو نو ډېر کم خلک هغه ایره ته ځي چې ګریکس څنګه رایټینګ کړی دی یا رومن څنګه رایټینګ کړی دی، هومر به څنګه لیکو یا اوویډ به څنګه لیکو. نو زما په دې رایټینګز باندې one way or another there is if there is any influence نو د هغې اثر پېشته دی، د هغې نه ما ضرور یا انسپیریشن یا اثر څه انسپیریشن شته او ډیفینیټلی I do inspire from that. And at the same time I have been exploring like Arab poetry. زما یو recently یو poem هغه دغه کې هم لیکلی و. and spiritually I'll say Rumi is my like you know اچھا ورته هغه نم inspiration of course in his writings, in his poetry, in his biography. نو هغه په خپل ځای دی. داسې زمونږ دا چې کوم سب کانټیننټ کې زمونږ د شاعرۍ یو ټریډیشن دی، نو هغه هم مطلب زما دپاره that too is important. که زما جی یو بک دی chaos of being، نو د هغې هغه ټایټل چې دی هنګامه هستی، دا د غالب نه ما اخیستی دی. نو هنګامه هستی translated like as chaos of being. نو دا ما په خپله دا ټرانسلیټ کړی و. او because I feel I'm as far as our literature is concerned, I'm proud of that legacy. And same also goes for our Pashto writers. نو زمونږ دا زما چې دغه مخکې سوال چې دی دا دی چې دا خو موږ دومره ډېرې خبرې وکړلې که نه، هغه تاسو یو دی بل اوس د خپل خلک یا د خپل وطن یا د خپله خاوره دې باره کې هم لیکل تاسو که زه چې که زه دا وایم چې لکه I begin with that. شروع د دې نه شوې ده. زمونږ چې دا کم حالات نه را تیر شوي یو unfortunately this last decades، یو 2-3 decades نه دغه چې کم ایشوز دي نو ځای په ځای باندې زما په پویټري کې هغه یو پین، یو کیسه، یو هغه خبره، یو چېرته سکول بلاست شوی دی نو په هغه مو لیک کړی دی، چېرته بل ځای کې څه ډرون حمله شوې ده په هغې مونږ لیک کړی دی. and so on. دا کوم زمونږ د ریجن سره چې کوم ماحول دی او زمونږ انوایرمنټ دی او زمونږ کوم جون سره تړلي څیزونه دي یا چې کوم مونږ ته سختې راپېښې دي ایګزیکټلي هغه ما په خپل طرف نه په هغې کې هغه یو ایکسپریشن کړی دی. ایز ا رایټر I'll say چې that's the maximum you can do. نو بس دا خدار چې خپل وس دی که نه، د رایټر بس دومره کولی شي چې هغه دومره وس دی چې هایلایټ کړي که نه، هغه شی راوړي هغه هایلایټ کړي. and that's why I say چې دا کومه زمونږ لیټریچر دی دا نن سبا ټایم کې، نو دا په کار دا ده چې دا لکه لږ په دغه فارم ته راشي چې دا کم پریزنټ چیلنجز دي چې دا دې څنګه ایډریس کوي، چې پاکې لکه هیومن رایټس میټرز دي، پاکې یو ګلوبل دنیا کې مونږ اوسېږو، هیومینټي د پکې سمپیتھیټک اپروچ دی، انسټیډ آف دس تھنګ چې مونږ واپس ځو مونږ چېرته
زوړ لیټریچر راوالو موږ دا وایو ویل هغه د انسپیریشن د پرپز دپاره ټیک دی که ان کیس په ویسټ کې څوک شیکسپیر وایي خو هغه شیکسپیر هغه وایي خو شیکسپیر بیا په هغه ځای باندې پروت دی خو دی چې اوس کم لیک کوي نو هغه د شیکسپیر لیک نه کوي ما به مخکې دي کله څه پویمز که به ما شیکسپیریانز ایکسپریشن کوو نو زما یو فرینډ و نو هغه سره به ما کله کله شیر که ځکه چې زما آنلاین ګروپس دي نو هغې کې هم زه خپل دا ورک شیر کوم نو یار اټس ویری ګډ بټ ډونټ یوز یور شیکسپیریان ایکسپریشن چې لکه بس د هغه یو خپل ټایم و هغه تیر شوی دی بالکل صحیح اوس جی لکه نوی یو دور د دې وخت چې د خپلې تقاضې دي د دې وخت خپلې تقاضې دي صحیح او بعض زه چې کله پویمز ګورم څوک لیټریچر کې رایټینګ کوي نو هغه خو ایون لکه ډېر بیسک څیزونه هم نه فالو کوي که فل سټاپ یې چېرته ورکړو او که کام یې نه کړی او که سینټینس یې لوور کیس نه شروع کړی و او 4 لاینه 15 لاینه یا کېدای شي چې تاسو لکه هغه به تاسو بار بار وایئ چې یاره دا څه ویل غواړي څه تیم دی بٹ وین یو گیٹ ډیپر انټو اټ نو هغه خپل بیا خلک مقصد ته ورسېږي هغه خپله سوسایټي دی په هغې کې هغه ټوله راوستې ده اوس دا جان فوسې هغې ته نوبل پرایز اف لیټریچر ملاو شوی دی نو د هغې چې کوم هغه سپیچ و هغه ډېر ښه هغه خبرې کړي دي یو شی په هغه کې دا ډېر ښه کړی دی his own vulnerability چې دی الته په هغه کې دا خبره نه کوي خپلې کمزورتیا که نه دا نه وي چې زه رالم او ما خو چېرته څه یو کتاب ولیکلو یا بکس لیکم یا نوبل ته راغلی نو ده دا وی چې لکه زه به چې کلاس ته رالم نو لکه زه په کلاس کې څه ډېر بریلینټ سټوډنټ نه وم this is what he is saying no we are humans no we have our own failings we have our own successes او لیټریچر یو داسې شی دی چې it lasts very long د نن دا خبرې یا دا خبره یا دا لیک دا به یو وخت به ځي او ما به د دې شي باره کې دا یو سوچ کولو چې how would like writers for example رحمان بابا شو یا رومی شو یا حافظ شو یا په سند کې شاه لطیف شو چې یاره دا دومره جنګونه به وو دا جګړې به وې او دا مرګونه به وو دا دوی به دا لیک څنګه کو خو دا رایټینګ او لیټریچر چې دی دا ځان له یو دایمي فینامنا ده او د یو قوم یا د یو خلک یو د سیویلایزیشن ایکچولی سټرنث دغه شی دی د دې شي نه دغه ریفرنس دی اوس که تاسو د چا نه تپوس وکئ چې د شیکسپیر په ټایم کې څوک و کینګ هغوی چاته هم نه دی معلوم It's just gone but he lives ځکه چې هغه خبرې هغه دغه کې کړي لکه تاسو د شیکسپیر ریفرنس ورک او بیا سټډي کړی دی بیا د مرزا غالب پښتو کې هم چې کوم شاعران دي یا ادیبان دي د هغوی کار تاسو کتلی دی یا د هغوی کلام او بیا هغه خپل چې کوم تھاټس یې هغې سره یو ځای کړی دی زه به دا وایم چې I was impressed with خوشحال خټک د هغې چې کومه یو ګریټ خوشحال خټک هغې چې کومه یو هماګیر یو پرسنالټي وه لکه ما ته چا دا یو څه ټایم مخکې د هغې یو کتاب دی بازنامه نو هغه یې ما ته ګفټ کړی و ما ته یې رالیږلی و نو هغه کتاب چې کله ما لوستو نو ما وی چې لکه apart from being a warrior a freedom fighter یا د هغې د پښتنو لپاره and he had time for such things as well نو یو خو د هغې په شاعرۍ کې هغه یو ثقافت هم شته په هغې کې هغه یو بیوټي هم شته خپل رنګ یې دی په هغې کې جي یو خپل رنګ دی بالکل صحیح او زه چې زه د خپلې دغه سره زه هغه ریلیټ کوم نو زه دا وایم چې literary activism is very important دا زمونږ دا لیټریچر ولې بیک ګراؤنډ ته لاړو او چې زمونږ لیټریچر بیک ګراؤنډ ته لاړو نو د هغه په ځای باندې څه نور آیډیاز رالل او هغه آیډیاز چې لکه which has actually divided the society because literature talks of humanity لکه تاسو چې ګیپ پیدا شوی دی نو هغه یو ګیپ پیدا شوی دی نو هغه ګیپ ځکه پیدا شوی دی چې لکه موږ هغه لیټریچر هغه فور فرنټ ته
مونږ نه راوړو او هغه مونږ هغه لیول ته مونږ نه ډیولپ کوو چې په کم کې دا ماډرن چې کم یو مایند دی یو هلک چې دا اوس یونیورسټي کې دی یا هغه چېرته په کالج کې دی نو هغه چې څه ایکسپیکټ کوي نو وی آر ناٹ چې موږ یې نه وایو چې هغې بیا په بل طریقه باندې راشي وی آر ناٹ کمینګ اپ ټو دیٹ ایکسپیکټیشن ایٹ آل نو که کله موږ هغه ایکسپیکټیشن ته راشو ایز ا رایټر لکه دا وایم چې یو ریسپانسبیلیټي ده په دې کې زما یو پویم هم دی د تھنکینګ مین د هغه تھیم دغه دی چې لکه که ماته یو د سوچ یا د څه شي په باره کې ماته څه علم دی او if I am gifted by the Almighty, no, this is my responsibility to choose aga honestly the convey kam da like the thinking man bande che kam burden de aga theme da de aga poem che aga seva de as compared to another person che paga bande a burden nishta kaze yo shi bande khabar em no pama zyad burden de as against that person che aga pa khabar bande na de khabar نو لکه اویرنس زه دا وایم چې رایټرز چې کوم زمونږ دي ټول دا په کار دا ده چې دا they should rise to the occasion they should come up with good themes and they should in a way be supported لکه پاکستان اکیډمي اف لیټرز تاسو به وزټ کړي هغه او زکه دا خبر وکم چې هغه کې هم هلته یو داسې یو بیوروکریټک لیتارجي ده په خپل ځای باندې چې ورشه نو تاسو به in a way زه دا وایم چې they should come up with some progressive approaches and ideas چې دی هغه authors چې هغه په ډېر فار ځایونو کې دي او هغوی دا غواړي چې یاره هغوی چېرته د هغې خبره څوک واوري یا چې کوم زمونږ دلته د پبلشنګ مسایل دي ډاکټر صاحب تاسو نوټس کې دا راولم چې دا کار شروع شوی دی دلته اوس ښه جي دیټس ا ګوډ تھنګ ما لاست ټایم هلته وزټ کړی نو دا خو خیر هلته خو ډېر ښه صحیح بیا ډاکټر صاحب دا خبره هم ده چې زمونږ کوم یو خو هغه چې کوم اړخ تاسو خو که نه خو زمونږ ژوند سره تړلی دي خو زمونږ چې کوم خپل اقدار دي یا زمونږ ویلیوز دي او هغه ډېر زبردست نو دا هم تاسو نظم کړي دي په خپل کلام کې ضرور جی ما په دې باندې خصوصا لکه چونکه آی بیلانګ ټو مای ټرایبل ایریا نو هلته زمونږ په دې کلچر کې یا زمونږ چې کمزور ټریډیشن او هاو وی لیوډ هاو وی ور ټوګیدر دا غیر ریفلیکشن هم شته دی جی بالکل شته دا د کلچر دا یو دغه چې دی دغه موومنټ په هغې کې دا ده چې هغه څیزونه چې کم ستاسو دپاره امپارټنټ دي کم د نن ورځې دپاره امپارټنټ دي د وخت ضرورت چې دی you pick that and of course to develop you have to leave certain things لکه فار ایگزامپل زمونږ طرف ته یو جرګه سیسټم و نو د جرګه سیسټم اوس نن سبا پارلیمنټري فارم کې راغلی دی نو د هغې یو ډفرنټ یو کنوټیشن دی نو پیپل هیو ټو کم اپ ټو دیٹ لیول او دغسې څه نور نوي چې کوم لږ سیزونو کې ډیولپمنټس را روان دي نو هغه په کار دا ده چې هغه مونږ امبریس کوو او مونږ دا مونږ انکریج کوو او تر څو چې زمونږ هغه ویلیوز دي مونږ ورته پښتونولي وایو یا مونږ ورته د ټریډیشنز یا څه میلمستیا ورته وایو بل نور دے آر هیومن دا هیومن ویلیوز دي او په کار دا ده چې لکه دا ویلیوز مونږ انټیکټ د ځان سره وساتو او څه ویلیوز داسې دي چې هغې سره مونږ خپل ځان آیډنټیفای کوو زمونږ یو پښتو زمونږ یو د علاقې یو روایات زمونږ کلچر ریسپیکټ د یو بل دپاره زمونږ دغه د کلچر احترام نو هغه څیزونه دي چې هغې سره مونږ خپل ځان آیډنټیفای کوو ویچ وی تھنک دیٹ از پارټ آف مای کیریکټر لکه زه به دا ځکه زه نه کوم چې یار دا خو زما د ټریډیشن سره یا زما د کلچر سره دغه شی دا سم نه دی نو دې څیزونو ته یو شعوري کانشسلی دا آیډنټیفای کول غواړي چې دا خلک په دې باندې پوهي چې یاره دا زما د کلچر حصه ده چې هغه زه دا غواړم چې زه دا د ځان سره ریټین کړم ډاکټر صاحب دا خبره خو تاسو وکړه چې زه خپل کار کوم
دا نه چې یاره څوک وګوري یا چاته وښیمه یا چا، خو بیا هم چې فرض که دا دومره تاسو لیک کړی دی، دومره زیات کتابونه هم چاپ کړي دي، نو آیا د دې نه بعضې وخت کې تاسو ته ریسپانس راځي چې یاره دا پویم ماته میلو شو، دا بک ماته میلو شو، دا خو ډېر یوه نوې خبره ده؟ دا د لټریچر جنرلی لټریچر یا چې کم داسې یو things which are cultural یا which are of education د هغې ډېر سټل امپیکټ دي. ښه جي. یو کانټ سې چې جي ما یو کتاب ولیکلو، ما یو نظم ولیکلو، نو ایمیډیټلی د هغه سوسایټي یا هغه خلک یا زما آیډیاز د هغه ایکسپټ کړي. If someone disagrees, again I'll say that the writer has succeeded because your counter idea رااله. هغه دا وی چې زه ستا سره په دې شي باندې نه اګري کوم. He has read it and he has formed his or she has formed her own opinion about it. نو زه دا خبره کوم چې as a whole it is not that response which matters. Individually a writer has to write د خپل انګل نه چیزونه ګوري، هغه لیک کوي، هغه کریټ کوي، هغه چرته ځي او د هغې یو خپل وخت چې هغه راشي. او چرته هم یو رایټر دپاره دا شی ضروري نه دی. رایټر کین ویټ 1000 years. ټیک شو جي. ګرانو کتونکو، موږ سره په سټوډیو کې نن زموږ ډېر محترم ښاغلی ډاکټر صادق الله خان موجود و چې په انګریزۍ کې شاعري کوي. په انګریزۍ کې چې کوم هغه د خیالات دي، هغه نه یوازې دلته چې خپل وطن کې یا خپلو خلکو ته، بلکې بهر ملکونه چې دي د هغوی ته هم رسوي. او دغه وجه ده چې کتابونه په بهر ملکونو کې، خاص کر په امریکا کې چې لومړی کتاب موږ ذکر وکړو هغه چاپ شوی دی. ډاکټر صاحب، ستاسو د راتلو، د خبرو کولو او د وخت راکولو ډېره مننه. ډېره مننه ډاکټر صاحب. ډېره مننه جي. ګرانو کتونکو، همدې سره د پروګرام وخت پای ته رسي. ډاکټر ګلزار جلال تاسو نه رخصتیږي. د الله په امان.